ډیر پانی جوان دی دا کله الله فرمایي کل من علیها فان هر یو شی پنا کیدون کې ختمې دن کې نو ماته د دې شاګردانو طرفه ایزان یو خبر راورسېد چې یو ګانو والا و الله دې ډیر رحم لوی کرم کړو الله تعالی خپل دین د پاره قبول کړو تبلیغ ته مباسله الله می فضل کړو او خپل نعتونه به وي او ګیري واسه دومره خوان کو او پټکې به دومره خپلې والو د پیغمبر او د صحابه ورته یا شو چې هغه ته ولې وکړه ما خو داسې روښانه نو چا راته وي چې دوباره هغه بیا ګانو ته راځي زما هغه ته عاجزانه درخواست دی زما یو څو کسانو نه واورېدل چې د هغه نوم شهسوار دی نو شهسوار ورور یې زما ته عاجزانه درخواست دی که ته بیا راځې دا ډېر غلط کار به وکړي ور ډېر انجام به ډېر خراب وي نو زه ته درخواست کوم چې خپل په دې دین باندې کلک پاتې شه ځکه استقامت چې دا ډېر لوی څیز دی په دین باندې نو که بیا دې ګمراهو ته راځې انجام به یې لکه د ابوالحب په شان دې شي چې هغه څنګه دانی پرې راوختل یو کندې ته بیا والا د نبي علیه السلام بې ادبي وکړه یو کندې ته یې ول الله تبارک وتعالی شرط باندې د دنیا برباد شه ځکه شنه انجام به دې خراب شروع وي د دې خلکو په خولې باندې مزه مه راړېږه دې ګمراهو ته تا باندې پر پوره دین لیبل لګېدلې تبلیغ والا نو خلک بیا دین پسې تبلیغ والا پسې خبرې کوي ذات درخواست کوم چې خپل دین باندې کلک پاتې شه ور دا پانی ژوند ته هېڅ پته نه کې دې ګانه وای هې کې دلته مرګ راش نو ګانه ته مراړې خپل په دې تبلیغ باندې تر مرګ پورې هغه اوسېدل پکا دي مشران وای وای کرتے کرتے مر نه هي او مرته مرته کر نه هي موږ به تر مرګ پورې دین خدمت کوو چې دا کلمه مو ویلې دې باندې تر مرګ اوسېږي نو مې ربانی وکړه بیا مراړې کې دې ته ورې ورې لکه انجام به ډېر د ګناه او د غلط او جهنم والا شي الله یې درته هدایت کوي الله یې موږ ټول په استقامت په دین باندې رحمت وکړي یا رب.